ادم خانا دومره دې ستړي کړو ستا دې ګټ ته څومره په ارمان او څومره په شوق باندې راغلو. دا هغې تاریخي کلیپونو یو حصه ده کم کې چې د کم متعلق چې د ادم خان درخانۍ قصه مشهوره ده. مختلف رای دي د دې علاقې چې څومره مشران دي هیلډرز دي هغو دې ته ډېر مستند نه وایي، خو په تاریخي کتابونو کې د خوشحال خان خټک کمزوی چې عبدالقادر خان خټک یې نوم و هغه ذکر کړی دی چې دا یو حقیقي قصه ده. تقریبا د 1650-1670 عیسوي په وخت کې دا رومانوي دا افسانوي کردارونه دلته وو. دا هغه تاریخي ګټ دی په کم کې چې ادم خان درخانۍ دغه قصه مشهوره ده، او دا منامخ هغه ګودر دی کمی ته چې به درخانۍ راتله او د دو د ملاقات به کېدو.